بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکات و ګران لیدونکو زه شیر احمد ایجانس خاصی ریاضی مضمون خون کم په نن درس کې د دولسم ریاضي کم عنوان چې لولو هغه ګران دوستانو د برنولي ازمایښت ده دا چې د برنولي ازمایښت څه ډول ترسره کیږي او په کوم حالاتو کې دا ترسره کیږي ګران دوستانو په نن درس کې به زه تاسو ته د دې په باره کې معلومات درکړم مخکې له دې نه چې نوی درس پیل کړو لنډه کتنه به وکړو په تیر شوي درس ته چې موږ په تیر شوي درس کې کوم عنوان ولوسته په تیر شوي درس کې ګرانو لیدونکو موږ د توزیع احتمال تابعین ولوستله چې هغه په دوه حالاتو کې ترسره کیږي یا به متمادي وي یا غیر متمادي متمادي چې ده د یو ساحې او د محدود ساحې انتګرال هغه عبارت د متمادي توزیع احتمال ده او د غیر متمادي توزیع احتمال که چیرته موږ تصادفي متحول قیمتونه ولرو او د دې احتمال ولرو د احتمال په حقیقت کې د همدغه تصادفي متحول احتمال د غیر متمادي توزیع احتمال په نوم یادیږي چې اوسط مو ورته هم یاد کړو دا دوه حالت لري ګران دوستانو یو چې همیشه د غیر متمادي تصادفي تابع چې ده د صفر او یو ترمنځ واقع کیږي او دویم حالت څه رقم ده ګران دوستانو دویم حالت داسې ده چې مجموعه همیشه مساوي ده چیش سره وي د یو سره وي نو نن به راشم د برنولي ازمایښت په هکله ګران دوستانو تاسو ته معلومات درکړم اول راځم مشخصات ته چې ما په تخته کې لیکلي دا مشخصات به په ګټه وګورو بیا به د هغه نه وروسته په سلایډ کې معرفي کړو توجه وکړئ مشخصات د دوه جملهیي توضیح د دوه جملهیي توضیح او د برنولي ازمایښت یو او یو ملز دولسم ټولګی ریاضي مضمون هدف هم خم داده د برنولي ازمایښت احتمال پیژندل دي چې موږ څنګه کولی شو د برنولي احتمال او دا څه ډول ترسره کیږي دا باید موږ په نن درس کې انشاءالله دا زده کړو نو راځم اول ګران دوستانو په سلایډ کې څنګه چې سلایډ کې تاسو ګورئ دا د جیمز برنولي عکس یا انځور ده او دا ډیر اساسی او مهم کار په احصایه کې کړی د جیمز برنولي هغه به څه ډول وي دا به انشاءالله په نن درس کې ګران دوستانو تاسو ته معلومات درکړم تاسو ګورئ د دوه جملهیي توزیع او د برنولي ازمایښت همدغه خپله د دوه جملهیي توزیع د برنولي په هکله ده خپله برنولي هم همدغه دوه جملهیي توزیع ویلي د برنولي ازمایښت وایي او د دوه جملهیي توزیع به انشاءالله ولولو ګران دوستانو تاسو متوجه اوسئ د یوې پیښې د کامیابیتوب او ناکامی توپ احتمال د برنولي ازمایښت په نوم یادیږي څه معنا یعنی کله چې یوه حادثه یا یوه پیښه ترسره کیږي که چیرته کامیابیدل په هغه کې شتون وي یا موجود وي او یا ناکامیدل پکې موجود وي نو په حقیقت کې هغه ته موږ ویلی شو چې د برنولي ازمایښت ده مثلا تاسو متوجه اوسئ ډېرې داسې پیښې کیږي په طبیعت کې چې یا به په هغه کې کامیابیږو او یا به ناکامیږو همدغه په حقیقت کې همداسې پیښو ته ویل کیږي د برنولي احتمال ګران دوستانو زه به راشم تاسو ته به په عمومي حالت کې درته تشریح کړم چې دغه د برنولي ازمایښت د دغه فرمول له مخې نه پیدا کیږي پی احتمال ده غټ اکس چې ده دا تصادفي متحول ده کوچنی مساوي ام ام د کامیابیدلو نتیجه معنا ورکوي مساوي کیږي ان پر ام دا البته کامپوزیشن یا ترکیب ده ان نظر ام ته پی احتمال ده په توان د ام کیو د نشتون احتمال ده یعنی یوه پیښه ترسره کیږي احتمال یې څوره ده څوره احتمال لري چې ترسره نشي نشتون احتمال په کیو ښودل کیږي په توان د ان منفي ام او دا هم په یاد ولرئ چې صفر کوچنی مساوي د ام نه ده او ام کوچنی مساوي ده ان نه ده دا ولې په ترکیب کې لیکو ځکه ګران دوستانو دغه خپله د برنولي ازمایښت چې ده تاسو ته درې خبرې کوم حتما دا په کتابچو کې یادداشت کړئ اول د برنولي ازمایښت یوه تصادفي پیښه ده یوه خبره چې په کانکور کې کیدای شي سوال راشي دویمه خبره څه ډول ده دویمه خبره دا ده چې آیا دا د غیر متمادي توزیع تابع ده که متمادي توزیع تابع ده نو تاسو به وایئ د برنولي ازمایښت غیر متمادي توزیع تابع ده غیر متمادي توزیع تابع ده او د یو ترادف د اعدادو څخه چې نتیجه مثلا تاسو که چیرته یوه تجربه ترسره کوئ دا په حقیقت کې ان زلی دا تجربه ترسره شي نو دا په یو ترتیب د ترادف لیکل کیږي نو په دې خاطر موږ د ترکیب فرمول په مرسته کولی شو د دې ازمایښت احتمال پیدا کړو ګران دوستانو چیرته موږ کولی شو د دې څخه موږ ګټه واخلو دا د برنولي ازمایښت څخه چیرته ګټه اخلو مثلا یوه سکه پورته اچوئ څوره احتمال لري چې شعر راسي څوره احتمال لري چې شعر رانسي کامیابیدلم دلته موجود دي ناکامیدلم دا د برنولي ازمایښت ده یا مثلا یو تاس
اچاوی څوره احتمال لري چې شپک خاله راشي څوره احتمال لري شپک خاله رانشي یعنی د کامیابی دو او د ناکامی دو چانس پده کې همدغه د برنولی آزمایښت ده یا مثلا یو زده کوونکی ده د کانکور لپاره آمادگی نیسی د کانکور لپاره آمادگی نیسی یا مثلا داسې درته یو ساده مثال درکم یو زده کوونکی ده د دولسم ټولګي ریاضي مضمون وای په و څپرکو کې د څلور څپرکې زده کړي زی امتحان ورکوي څوری د کامیابیدو چانس ده او څوری د ناکامیدو چانس ده همدغه برنولی آزمایښت ده دا مثلا د ریاضي کتاب لولي اته څپرکې دي د دولسم ریاضي اته څپرکې دي مثلا دا څلور څپرکې وایي زی امتحان ورکوي څوره احتمال لري چې دا زده کوونکی کامیاب شي څوره احتمال لري چې ناکام شي کامیاب نشي یعنی کامیابیدل او ناکامیدل دواړه پکې موجود دي نو په دې خاطر دې ته د برنولی آزمایښت وایي یا مثلا دلته تاسو وګورئ آزموینه ده د کانکور آزموینه یو سلو شپېته سوال دي په یو سلو شپېتو سوالو کې یو زده کوونکی مثلا سل سواله حلوي څوره احتمال لري چې دا په کانکور کې کامیاب شي څوره احتمال لري چې کامیاب نه شي ګوره دواړه اړخه زه تاسو نه پوښتنه کوم یو زده کوونکی د کانکور د یو سلو شپېته سوالو نه سل سواله حلوي څوره احتمال لري چې دا کامیاب شي په دې کانکور کې او څوره احتمال لري چې کامیاب نه شي یعنی هم کامیابیدل هم ناکامیدل دواړه پکې موجود دي په دې پیښه کې دې ته د برنولی آزمایښت وای یا ګران دوستانو تاسو وګورئ په دې طبیعت کې وریز شوي څوره احتمال لري چې باران وشي څوره احتمال لري چې باران ونه شي تاسو متوجه هستئ هر وخت چې وریز کېږي حتما ځان سره وایي د مخکې نه تجربه ده موږ ته چې وریز شي وایي چې امکان لري چې باران وسي خدای یو احتمال ده نو کیدای شي وشي کیدای شي ونه شي نو دلته وریز راغلی څومره احتمال لري چې باران وشي څوره احتمال لري چې باران ونه شي د کامیابیدو او ناکامیدو دواړه اړخه په دې کې شامل دي نو دې ته د برنولی آزمایښت وای یا ګران دوستان یو سکه زه پورته اچوم یا دوه سکې پورته اچوم دوه سکې پورته اچوم څوره احتمال لري چې دواړه شعر راشي څوره احتمال لري چې دواړه شعر رانشي یا دوه سکې پورته اچو څوره احتمال لري دواړه خط راشي یا څو احتمال لري چې خط دواړه خط رانشي د کامیابیدو او ناکامیدو چانس دلته په حقیقت کې د برنولی آزمایښت ده یا یو ډېر لنډ مثال تاسو در کوم په کرکټ کې مثلا کله چې دوه ټیمونه غواړي یو بیټ کوي یو بال کوي نو هغه حتما سکه پورته اچي یو ته وایي چې شعر اخلي که خط هغه چې پورته اچي څوره احتمال لري چې مثلا شعر خوښوي څوره احتمال لري چې شعر راسي څوره احتمال لري چې شعر رانسي همدغه د برنولی آزمایښت ده ګران زده کوونکو مثلا همداسې نور مثالونه هم دي دوه تاسه اچو څوره احتمال لري چې دواړه شپک خالی راسي یا دوه تاسه اچي څوره امکان احتمال لري چې درې خالی راسي نو دا په حقیقت کې د برنولی آزمایښت ده ګران دوستانو د برنولی آزمایښت دوه برخې لري د برنولی آزمایښت دوه برخې لري اول چې د ګران دوستانو تاسو متوجه اوسئ معیاري انحراف ده چې په برنولی آزمایښت کې معیاري انحراف اس مساوي کېږي ان ضرب د پی ضرب د کیو د دویم جذر لاندې ان چې ده تعداد ده چې یوه تجربه څو ځلې ترسره کوي پی چې شی ده احتمال ده کیو د احتمال نشتون مثلا زه چې یوه سکه پورته اچوم څوره احتمال لري چې شعر راسي دا پی ده څوره احتمال لري چې شعر رانشي بیا دا کیو کېږي یعنی د یو احتمال نشتون هغه موږ په کیو ښیو پی چې ده احتمال ده چې ترسره کېږي او کیو هغه احتمال چې ترسره کېږي نه نو که دا په دویم جذر کې وي دې ته معیاري انحراف په برنولی آزمایښت کې معیاري انحراف د کوم فرمول څخه لاسته راځي د کانکور مثال همدغه فرمول راغلی ده ګران دوستانو د برنولی آزمایښت کې معیاري انحراف اس مساوي کېږي ان ضرب د پی ضرب د کیو د دویم جذر لاندې دې فرمول نه لاسته راځي او دویم ګران دوستانو اوسط دا ډېره مهمه خبره ده په برنولی آزمایښت کې اوسط د کومې رابطې نه لاسته راځي اوسط زه په اکس خط ښیم او اوسط چې په اکس خط ښیم اکس خط مساوي کېږي ان ضرب د پی ان تعداد ده د تجربې یا یو کار یوه پیښه چې څو ځلې ترسره کېږي تعداد په ان زه ښیم او پی څه معنا پی مې مخکې درته وویل چې احتمال معنا ورکوي ان څه معنا یعنی یوه تجربه څو ځلې ترسره کوي هماغه څو ځلې چې ترسره کوي تعداد ته څه ویل کېږي ان ویل کېږي او پی د احتمال معنا ورکوي ګران دوستانو دا ګراف حتما په کتابچو کې ولیکئ ځکه ډېر مهم ده ګورئ من یو احتمال لرو یو
یو منفی پی لرو چې دا یو منفی پی ګوره دا د نشتون احتمال معنا ورکوي یو احتمال لري چې تر سره شي احتمال لري چې تر سره نشي د نشتون احتمال پر یو منفی پی پی خودل کېږي دا په کتابچو کې اتمان یادداشت کړئ د نشتون احتمال پر یو منفی کیو خودل کېږي کچیرته دا د اکس محور د تصادفي متحول قیمتونه وي د وای محور دا په حقیقت کې احتمال وي نو تاسو متوجه اوسئ د صفر او د یو ترمنځ احتمال چې ده دا ټولې پیښې تصادفي دي ګورئ د برنولي پیښه یوه تصادفي پیښه ده هره تصادفي پیښه چې ده د صفر او یو ترمنځ قیمت اخلي د صفر او یو ترمنځ هیڅ امکان نه لري چې د یو پیښې احتمال د یو نه ډیر شي احتمال د صفر او یو ترمنځ واقع ده او د صفر نه ښکته هم نشي راتلی درې خبرې درته کوم اول د کومې پیښې احتمال چې صفر شه هغه پیښه غیر حتمي پیښه ده یعنی ناممکنه پیښه ده مثلا داسې یو مثال تاسو ته درکوم یوه سکه زه پورته اچوم او دا خبره ورسره کوم هم شیر راشي هم خط آیا دا امکان لري سکه پورته واچوم هم شیر راشي هم خط نه د دغه پیښې احتمال څو ده صفر په دې خاطر چې دا پیښه هیڅ امکان نه لري چې پیښه شي یا مثلا د هغه پیښې احتمال چې صفر و هغه ته ناممکنه پیښه وي لکه مثال مې چې درکړ سکه پورته چې هم شیر راشي هم خط دا خو ناممکنه شوه احتمال څو ده صفر او که چیرته داسې وم یوه سکه پورته اچوم یا شیر راشي یا خط حتما یوی راضی کنه و خیده دغه احتمال څو ده دده احتمال یو ده او کچیرته د صفر او د یو ترمنز هر قیمت بل راضی یو پر دوه درې پر پنځه بیا هغه تصادفي پیښې دي دلته درې پیښې لرو یو حتمی یو تصادفي یو نا غیر حتمی پیښې یا ممکن پیښې تصادفي پیښې ناممکن پیښې د ممکن پیښې احتمال یو د تصادفي پیښې احتمال د صفر او یو ترمنز ده چې د برنولي پیښه هم یوه تصادفي پیښه ده او بل ناممکنه پیښه ده چې د هغه احتمال څه شی کیږي صفر کیږي حتما چې دا درې پیښې په طبیعت کې ترسره کیږي یا به حتما ترسره کیږي د هغه احتمال یو ده مثلا سکه پورته واچو یا شیر راشي یا خط حتما یوې راځي دغه ممکنه پیښه ده احتمال یو او که چیرته زه سکه پورته اچوم هم شیر راشي هم خط دا خو ناممکنه ده د دې احتمال څو ده صفر هره پیښه چې احتمال د صفر یو ترمنځ وه بیا هغه ته تصادفي پیښه وایي د اوس د برنولي ازمایښت یو تصادفي پیښه ده اوس وګورئ که چیرته د صفر ترمنځ مثلا د نشتون احتمال یو منفي پی تر داسې وي او احتمال څو راوي تر یوه وي احتمال هیڅ کله د یو نه ډیریږي نه او هیڅ کله د صفر نه کمیږي نه د صفر او یو ترمنځ واقع وي خپله صفر او یو هم اخیستی شي اوس ګران دوستانو تاسو متوجه اوسئ زه غواړم چې د برنولي په فرمول کې یو مثال تاسو ته حل کړم یوه سکه څلور زره پورته غورځول کیږي د دې احتمال چې دوه ځلې شیر راشي څومره ده ګورئ سکه څلور ځلې یوه سکه پورته اچوم یو ځل دوه ځلې درې ځلې څلور ځلې څلور ځلې چې پورته اچوئ څومره احتمال لري چې دوه ځلې څو شی راشي شیر راشي څومره احتمال لري چې دوه ځلې شیر راشي زه ګران دوستانو تاسو ته دغه مثال د فرمول د برنولي په فرمول کې حل کوم هغه داسې ویلي ول چې پی اکس مساوي کیږي دوه یعنې څلور ځلې زه پورته اچوم څلور ځلې چې پورته اچوم څومره احتمال لري چې دوه ځلې شیر راسي لولیکو د څلورو ترکیب نظر څو وته دوه وته او دلته د احتمال څوره ده احتمال چې یوه سکه پورته چې احتمال څوره راسي آفرین یو پر دوه یعنی یو دوه مخه لري یو مخې ته غواړي په دې خاطر احتمال یو پر دوه او د نشتون احتمال هم یو پر دوه ده ځکه یو منفي پی یو پر دوه راسي یا به پر دوه پتوان ده چی شای ام؟ ام ده چو ده دوه خواه یو پر دوه پتوان ده دوه ضرب ده کیو کیو ده نشتون احتمال ده چه یو پر دوه قیمت ده پتوان ده ان منفی ام ان ده چلور منفی دوه ده چلور ترکیب نظر دوه تا چلور فکتوریال پر چلور منفی دوه فکتوریال ضرب ده دوه فکتوریال او یو پر دوه کل مربع که یو پر دوه کل پتوان ده دوه دام مربع که قیمت چو رازی دری پر اتا چه دری پر اتا اصل ساده که صفر اشاریه دری اتا کیگه یعنی که یو سیکه چلور زلی پورت غرزول کیگه ده احتمال چه دو زلی شیر راسی چو را ده صفر اشاریه دری اتا او دا قیمت گوره ده صفر او ده یو ترمین زن و پده خاطر تصادفی پیخه ده گران دوستانو دا مثال ده یو سیکه چلور زلی پورت اچه ولی چو را احتمال لری چه دو زلی شیر را شه احتمال چو را و صفر اشاریه دری اتا او گران دوستانو کچیر تا منگی دو سکه پورتا چاو دا چونمونه فضا لری که داشی دوار شیر راشی
کیدای شي یو شعر یو خط راشي، کیدای شي یو خط یو شعر راشي، کیدای شي دواړه خط راشي. نو په ده کې دوه دانې شعر راغلي، احتمال دوه ده کې یو شعر راغلی، ده کې یو شعر راغلی، په ده کې شعر نه ده راغلی، صفر لیکلی. نو دا په حقیقت کې ګران دوستانو که یوه سکه څلور ځلې پور دوه سکې یو ځل پورته اچئ، احتمال لري دواړه شعر راشي، یا یو شعر یو خط، یا یو خط یو شعر، یا دواړه خط راشي. ښه ګران دوستانو، یو بل مثال هم دا کانکوري مثال ده. په کانکور کې ذکر ته ډېر راغلی دا مثال، به زه تاسو ته وایم، بیا تاسو ځان سره حل کړئ. مثال داسې ده، د شکر مرض د جوړېدو احتمال 0.4 ده، یعنی پلس کسانو کې څلور کسانه جوړېږي، پلس کسو کې څلور کسان احتمال لري چې د مرض شکر نه جوړ شي. اوس 15 کسانه په د مرض مبتلا شوي دي. څومره احتمال لري چې 15 کسانو کې 15 کسانه د دې مرض څخه شفا پیدا کړي؟ او دویم جزې همدارنګه، څومره احتمال لري چې د دریو څخه تر څلورو پورې شفا پیدا کړي؟ که ګران دوستان، امید لرم چې حل کړی وي. اوس دغه مثال زه یو ځل بیا هم در تاسو تشریح کوم. د شکر د مرض د جوړېدو احتمال څو ده؟ 0.4. څه معنا؟ یعنی په لس کسو کې څلور کسانه جوړېږي، 15 کسان پرې اخته شوي یا مبتلا شوي په د مرض، څومره احتمال لري چې 15 کسان د دې مرض نه جوړ شي؟ دا مونږ کولی شو. دلته نو تاسو وګورئ، د کامیابېدو او ناکامېدو چانس شته که نه؟ بلکل شته. کیدای شي چې د دې مرض دا 15 کسانه جوړ شي، کیدای شي جوړ نشي. یعنی 15 کې 15 کسانه څومره احتمال لري چې جوړ شي؟ زه غواړم چې دا مثال حل کړم. تاسو وګورئ، دا شکر مرض ته دیابت هم ویل کېږي. ګران دوستانو، داسې فکر وکړئ چې 15 کسانه په د مرض اخته شوي یا مبتلا شوي دي. 15 کسانه، دغه 15 کسانه کې څومره احتمال لري چې 15 کسانه چې شی شي جوړ شي؟ دا مثال به زه په تخته کې ګران دوستانو تاسو ته حل کړم. ښه متوجه اوسئ. د شکر د مرض احتمال د جوړېدو یې څومره ده؟ 0.4. یعنی په لس کسانو کې څلور کسانه جوړېږي. په لس کسانو کې، وبخښئ، دا څلور پر لس باید زه ولیکم. څلور پر لس، یعنی په لس کسانو کې څو کسانه جوړېږي؟ څلور کسانه. دومره احتمال لري چې دا جوړ شي. دا احتمال ده د جوړېدو 0.4. اوس باید زه څه شی وکړم؟ د څه جوړېږي نه، د دې احتمال هم پیدا کړم. هغه په کې ښودل کېږي؟ د نشتون احتمال. یعنی که احتمال لري چې دوره جوړ شي، څوره احتمال لري چې جوړ نه شي. دغه د نشتون احتمال په کې ښودل کېږي؟ یو منفی پی، دا یې فرمول ده. نو زه غواړم چې ګران دوستانو د ده قیمت تاسو ته پیدا کړم. یو په خپله لیکم، منفی 0.4. د یو نه 0.4 کم کړئ، لسو نه څلور کم کړئ، 6.0 څو کېږي؟ 0.6. یعنی 0.4 احتمال لري چې جوړ شي، 0.6 احتمال لري چې جوړ نه شي. څه معنا؟ یعنی په لس کسانو کې 6 کسان احتمال لري چې د دې مرض نه جوړ نه شي. اوس ګورئ، لس کسانو کې څلور کسه جوړېږي، په لس کسانو کې 6 کسه نه جوړېږي. که چېرته 15 کسانه په ده مرض، 15 کسان په ده مرض چه شی شوی وي؟ مبتلا شوي. څومره احتمال لري چې 15 کسان د ده نه چه شی شي؟ جوړ شي. مونږ فرمول لرو. فرمول له مخې نه مونږ کولی شو د دې احتمال پیدا کړو. خیلی کم، پی یعنی احتمال، ام مساوي کېږي څو کسانه د 15 کسانه جوړ شي؟ 15. دا مساوي کېږي ترکیب د ان نظر ام ته. ام څو ده؟ ام 15. نظر څو ته؟ 15 ته. ضرب ده پی په توان ده چی شی؟ ام. پی په توان ده ام، ضرب د کیو په توان ده ام، منفی ام. داسې یو فرمول لري. البته دلته به هم دا قیمتونه وضع کړم، بیا په آخر کې به یې وضع کړو. دلته ان لیکو، دلته ام. خیلی کم، پی یعنی احتمال چې 15 کسانه جوړ شي مساوي کېږي ترکیب د ان د 15 نظر څو ته؟ 15 ته. ضرب د پی، پی احتمال ده. احتمال څومره ده د جوړېدو؟ 0.4. کل په توان ده ام، ام څو ده؟ 15. ضرب د کیو، کیو د څو ده؟
د نشتون احتمال صفر اشاریه شپک کل پتوان د ان منفی ام ان د ده پینزه لس منفی چو پینزه ده غرابطه بازه ساده کم پینزه پر پینزه ده خود ترکیب ده گران دوستان و تاسی حتما بلد یستن نو کلا چه احتمال پیدا کم چه پینزه کسان جوری گی ده مساوی که گی ترکیب نوکار وخلی پینزه لس فکتوریالا پا مخرج که پینزه لس منفی پینزه فکتوریالا ضرب ده پینزه فکتوریالو سره او ضرب ده صفر هشاریه چلور کل پتوان ده پینزه ضرب ده صفر هشاریه شپک کل پتوان ده پینزه لسونه پینزه کم که چو که گی؟ لس اوز گران دوستان و تاسی متوجه واسه لیکم پی ده ام چه پینزه کسانه جور چی مساوی که گی؟ دا پینزه لس فکتوریال لیکلشم پینزه لس ضرب ده چوار لس ضرب ده دیار لس ضرب ده دو لس ضرب ده یو لس ضرب ده لس فکتوریال لس فکتوریال پا مخرج که پینزه لسونه چه پینزه کم که چو که گی لس فکتوریال دا این پا دی خاطر اولی که لده سر اختصاری گی ضرب ده پینزه فکتوریال ضرب ده صفر اشاریه چلور کل پتوان ده پینزه ضرب ده صفر اشاریه شپک کل پتوان ده لس دغه لس فکتوریال ده ده سر اخلاصی گی که دغه طول سر ضرب که پینزه فکتوریال هم یو سلو شل که گی ده ده پزایم چو ولی کم یو سلو شل دا طول چه ساده که گران دوستانو صفر اشاریه چلور هم پینزه زلی حتما دلتا ده ماشین حساب نم کار وخلی گران دوستانو محاسبه لک مشکل ده یعنی صفر اشاریه چلور پینزه زلی ضرب که پا خپل نفس که و صفر اشاریه شپک لس زلی پا خپل نفس که ضرب کنی نو احتمال چه پینزه کسانه جوریگ احتمال گران دوستانو تو رازی صفر هشاریه یو اته پینزه نه یعنی دومره احتمال لری چه پینزه کسانه جورشی تومره احتمال لری چه پینزه کسانه جورشی صفر اشاریه یو اته پینزه نه آیا دا عدد ده صفر و یو ترمینز واقعی ده کنه بلکل نو تصادفی پیخه ده زکه ده برنولی پیخم یو تصادفی پیخه و گران دوستانو را باشم ده درس با تاسی تا پا خلاصه دول بیان کم پا نن درس که منگ ده برنولی آزمایخ طول وسته هر حق پیخه چه پا حقه که ده کامیابی دو او ناکامی دو شرط موجود وی حقه پیخه تا برنولی پیخه وی مثلا تاسی دو سی که پور تا چه وی چور احتمال لری چه دوار شیر را شی چور احتمال لری چه دوار شیر را نشی هم ده پیخه پا قد که ده برنولی ایو پیخه ده گران لیدون کدا و ننه برنامه چه تاسی زیان لپاره ما تقدیم اکرن تر بلی برنامه تاسی پلوی پاک الله سپارم خواب او بریالی اوسه.